مارونه د منم په انانګو کې خو زمونږ نصیب نشته د پسکو کې ستا دیدن راته د خپل وطن نظام شو وګه تګه می ساتي په زولانو کې د یو لوی تل خبره کومه چې په ثوابای ذله کې ژوند کړی نوم یې علما او دا غنوم د سر صاحبزاده عبدالکریم خان او دا غنوم چې کوم دی په ټوله دنیا کې مشهور دی خو ویل کېږي چې د هغه نیکه د احمد شاه ابدالي سره د هندستان نه راغلیو او د دریای سند په کناره باندې آبادو کله چې احمد شاه ابدالي د هندستان نه راته د نیکه عبدالکریم ورسره راغلی لودي خاندان سره تعلق ساتي او بیا د دریای سند د کنارې نه رالل او په ټوپای کې آباد شو د پلار نوم عبدالرؤف اخلم د سر صاحبزاده عبدالکریم پلار عبدالرؤف چې د شپږو کالو په عمر کې د پلار چې کوم دی نو وفات شو او بې اثرې پاتې شو خو د هغه نیکه حضرت جی بابا چې د کوټې هغه په هغه باندې سبق ویل کېږي چې د صاحبزاده صاحب د پلار ملګري او هغه په هغې باندې سبق وایي د پرایمري سکول یې په ټوپای کلي کې ویلی او بیا دلته کې سکولونو د میډل یا د های کمیو نو په مرغوس کې یو سکول کې پړهایي شروع کړه په پرایمري کې او بیا هلته یو انګریز پادري و چې هغه ورته ووایي چې صاحبه ته ورشه او میشن سکول پېښور ته لاړ شه دا د عیسایانو سکولو او د پکې در لسمه پورې سبق هلته کې ووي او یو لوی سړی ته جوړ شو د صاحبزاده صاحب چې کله خپل تعلیم برابر کړ نو لومبی د هغه نایب تحصیلدار او بیا د تحصیلدار په عهده باندې نوکر شو د هغې نه پس د ډیپټي کمیشنر په دفتر کې بابو لګېد او د هغې نه پس پېښور علاقه کې چې کوم دی نو پولیټیکل ایجنټ نایب پولیټیکل ایجنټ ولګېد چې په دغه زمانه کې په دغه علاقه پولیټیکل جارج روسکیپلو او دا د وړوکوالي ملګری او هغه چې کوم دی نو دله ډېر وده ورکړه او ډېر پالیسۍ کې وله تبدیلي راوسته دی دواړه یو ورځ رالل او په ایډورډ کالج کې پروګرامو نو یو سټوډنټ پاسې د سکیپل ته وویل چې موږ لا دې کالج کې موږ له یو هاسټل جوړ کا د هلکانو ته د هاسټل ضرورت دی روسکیپل چې کوم دی هغه په خپل تقریر کې وویل چې تاسو به زر تر زره د یو غټې ادارې نه زه خبر کم او دا تاسو له به دغه درکم د روسکیپل ډېره لویه قرباني وه او هغه چې کوم دی نو هغه یو اداره جوړه کړه چې د هغې نوم دی اسلامیه کالج په 1913 کې دغه کالج سر صاحبزاده عبدالکریم صاحب او روسکیپل د پښتنو نه چې ټول ورله جوړ کړ خاص کر د پښتنو د خلکو لپاره ډېر ضروري و ځکه چې هغه مال به ملایان وي سبق د مدرسې وی د پاره د پیسې وی جنت کې بې ځای نی او په دوزخ کې به ګسې وی نو دا واړو چا د انګلیش یا انګریزي تعلیم ته نه پرېښودل ساده وختو نو د دغې ادارې د ګټې دپاره د دغه ځای جومات جوړ شوی دی د هغې دپاره د بامخیل او عبدالکریم بابا چې کومو باچا صاحب ترمزو اجي صاحب چې کومو اجي فضل واحد صاحب دی دواړه یې راوستل او د هغه جومات او د هغه ادارې ګټه د دی په لاسو کېښودی شوه نو ولینوم کې خود اسلامیه کالج نو هغې کې خلکو بیا داخلي چالو کړي او په هلکانو سبق او په جنکوی سبق وي نو که اوس موږ وګورو نو دا څومره چې وده شوې ده څوک ډاکټران دي څوک انجینران دي لوی لوی بلاګانې دي دا ټول د دغه اسلامیه کالج نه وتلي دغه کالجیټ نه وتلي دغه یونیورسټۍ نه وتلي د دې لپاره بعد کې بیا قائد اعظم بابا هم ډېر د خپل وس فنډ ورکړو چې تاسو دلته دغه جوړه کوي دا یونیورسيټي جوړه کوي څه هغه زمانہ کې 5 लाख وي یا کروڑ وي دا اوس اندازه ماته نه لګي او قائد اعظم بابا هم د دې لپاره
او ډیرو خلکو نورم د پښتونخوا خلکو د چا 1000 روپۍ وسو د چا 100 روپۍ وسو هغه کې وس کړي او دغه ادارې جوړ کړي او د روسه پورې زمونږ ته را پیز را رسی دا سر صاحبزاده عبدالقیوم صاحب پیز بیا دا غي نرستو بیا د چې کوم دی دغه زمانہ وا بیا د په دغه اسمبلی کې وزیر اعلی پاتې شوی دی چې د خدایي خدمتګارانو هغه تحریک ډیر په جوش کې او د باچا خان تاریخو نو د باچا خان د پاره چې کوم دی د گرفتاری او داغه د ډیر شدید داغه د پاره سلاګانې وشوي دغه زمونږ د علاقې وزیر اعلی او د باچا خان بابا ته وی چې بچي ته زمونږ د دې علاقې داسې یو اتلې چې ته مسلمانان قوم را ټول آزادول غواړي خو ستا پارټي کمزورې ده ته چېرته د یو غټ ډکي د لاندې کښېنه د غټ ډکي د سوري د لاندې کښېنه دا یې ورته ونه وی چې پلانکي څخه ورشه پلانکي څخه ورشه نو صاحبزاده صاحب دغه راغی باچا خان او مسلم لیگ سره ګر جوړ کو خو هغې خوند ونه کو نو دی لړ ګاندیجي څخه کرمچند ګاندیجي څخه هندوستان ته لړ او هغه سره اتحاد وکړو او خپله پارټي مضبوطه کړه نو دا د صاحبزاده صاحب پیزونه دي بیا دی چې کله په 1919 کې د خپل دغه نه د ملازمت نه ختم شو نو دی یو غټه دوره وکړه چې هغې انګلینډ ته وکړه هغې بیت المقدس ته وکړه هغې هغه افریقې ته وکړه هغې چې کوم دی نو حج له لړ اول ته چې کوم دی خانه کعبه کې او بیا هغې نه پس د پیغمبر علیه السلام په روضې عزیري وکړه او بیا واپس کلي ته راغې چې کله راغې د هغې نه وروستو وخت تېرېده هغې کې بیا وروستو په 1937 کې یو الیکشن راغی چې صاحبزاده صاحب هم هغې الیکشن ته ودرېد او هغه الیکشن لړاو کو خو د بده مرغه د زیدي عبدالعزیز خان بایي سره او نو عبدالعزیز خان بایي یا کاکا مونږ ورته په کلي کې بایي وو نور خلک ورته کاکا وایي نو کاکا به ورته نه زمونږ خو بابا به ورته وو او هغه الیکشن وګټو او صاحبزاده صاحب چې کوم دی هغه الیکشن بایلو 1937 کې د هارت اټیک په دوره باندې وفات شوی دی او په ټوپای کې قبر جوړ دی روس کپل ډیره لویه کارنامه کړې ده د صاحبزاده صاحب په مرسته او بیا چې کوم دی نو د هر کال په 12 دسمبر باندې د اسلامیه کالج پروفیسران او الکان سټوډنټان راځي او هغه د وفات ورځ مانځي مونږه په دې لوی اتل باندې فخر کوو چې دا د ثوابای ذله باندې راځي او د دې خلکو او دغه ویهاړ دی مونږه وایو چې خدای پاک چې ول په جنت کې لوی ځای ورکړي چې د دې مسلمانانو د دې پښتنو د دې ټول ول کار کړی دی دا یو لوی کارنامه کړی او دا ویل په ما فرض چې ما لکه وی